پکتیا کې ده او دا په لغمان کې ده. صحیح شو؟ دا ادارې دي موږ سره. اوس هغه ډیزاین چې زه دلته دا خو یو بیسیک ډیزاین ده دلته جوړوم اما وخت به ونه نیسي ډیر وخت نیسي کنه. زه څه کار کوم دا انتخابوم راځم که چیرته کاپي ورته وایم. ګورئ کاپي دلته راغلم څه ورته وایم پیسټ ښه غوږ شي ډیزاین هم پیسټ شو او دغه هم پیسټ شو هغه ټکس هم پیسټ شو. اما ډپارټمنټ نیم لوکیشن او ډپارټمنټ نمبر شیشول ایمنز لاړل. نو دې کار لپاره انډو ورته وایم. زه څه ورته وایم صرف و صرف اما شی پکار دی ډیزاین. نو ډیزاین لپاره راشي دا به فارمټ څه ورته وي پینټر. کله مو چې فارمټ پینټر کو چیرته چې رالی ماوس پې کش کا پې ورسې. اوس دا ګوره اندازه هر څه کاپي شول. اوس دلته راشه دغه دا ډیزاین دا کاپي کا فارمټ پینټر دلته راشه په دې روی واچوم. مثال درته یم بیا یې په دغې واچوم. ښه دلته یو مشکل ده په یو رو دی چې واچولو په بلې نه خطا کېږي. مشکل نه کنه ده. زه غواړم چې په ملټیپل روز دا تطبیق شي ځکه هر رو ته ته چې جدا جدا کاپي کوي مشکله ده کنه. نو دې کار لپاره را به شي چېرته دوباره دلته په خپله فارمټ پینټر کمانډ باندې به چپ ماوس 2 ځل کلیک کوي. 1 2 یعنې ډبل کلیک به یې کوي په تیزۍ سره. کله مو چې کلیک کو ګورئ اوس دلته یو ډیزاین یو رو ډیزاین واخیستو دویم رو او دریم رو. یعنی دا اوس تر هغه پورې نه سټاپېږي تر څو پورې چې دوباره د فارمټ پینټر کمانډ نوی غیر فعاله کړی. کله مو چې غیر فعاله کو دا سټاپ شو. اوس دا ډیزاین کاپي کومه څه ورته وایم ډبل کلیک. ډبل کلیک مې کو راځم دغې رو باندې دا تطبیق کوم بیا یې په دغې تطبیق کوم. اوس یې سټاپ هم دوباره اما ډیزاین دلته جوړ شو کنه. اما کار ساده کو کنه یعنې فارمټ پینټر کمانډ باندې خو ورسېدی کنه. اوس دلته موږ سره څو ادارې دي ورونو 5 ادارې دي. اوس دا اداره زه کاپي کوم. ښه غوږ شئ دا مې کاپي کړه. بیا راغلم دا اداره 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 مې کاپي کړه. وبخښئ کاپي ډرایور مې کاپي کو کنه. دلته ادارې خو د هغه ډپارټمنټ نه ټاکل کېږي همداسې ده که نه ده. د ادارې بل جدول نه ټاکل کېږي. زه یم خالد منیجر ده تا خو هلته ټولې کاپي کړي دي که نه. دلته راغلم زه ورته یم دا منیجر مې کاپي کو مثال. صحیح شو دا مې کاپي کړو دلته زه پیسټوم منیجر پیش شو. زه ورته یم چې دغه شی ده ډرایور ده. نو دا چې کله کلیک کوم دوباره منیجر راځي. څه کاپیانې چې وي هغه ختمې شوې ختمې شوې که نه شوې. زه اوس څه غواړم هغه کومې ادارې چې دي زه وایم اما سره په یو ځای کې پرتې وي. کله مې چې ضرورت شو هر کله چې ما ضرورت شو ډایرکټ یې پې ورخطا کړم یا پیسټ کړم. نو دې کار لپاره تاسو به څه کوئ را به شئ چیرته کلیک به کې کلیبورډ به ورته خلاص کړي. څه به ورته خلاص کړي کلیبورډ. کلیبورډ څه کار کوي په یو وخت کې څو کاپیانې ذخیره کوي یعنې ملټیپل کاپي. لکه دا واخلئ یو کاپي وشوه که نه. بیا راشي دلته بله کاپي بیا راشي بله کاپي بیا دلته کلیک کې کاپي او بیا کلیک کې کاپي. کاپیانې تا سره ذخیره دي. اوس یې کلیبورډ اخوا که سکیپ وه فرق نه کوي. کلیبورډ کې تا سره هر څه شته دي شته که نشته. دا زه کلوزوم. اوس دلته راغلم ادارې تعینومه څه کار کوم ادارې. خالد څه کاره ده کلیبورډ نه ورته راغلم. زه یم خالد ډرایور ده. ښه داود څه کاره ده وایم منیجر ده. مثال په ډول نورو څه کاره ده اډمین ده. دی څه کاره ده دا هم منیجر ده. دا ټیچر ده او همدارنګه دا موږ سره ډاکټر ده او دا هم اډمین ده. ډایرکټ یې راوچته مشکل شی شته. یعنې کلیبورډ وظیفه خو مو پې ورسېدی چې کلیبورډ یعنې څه. اوس دغه کلیبورډ ځان ته آپشنې لري. کلیبورډ ځان ته آپشنې لري. اوس ګورئ کلیبورډ وظیفه خو دا ده چې ملټیپل کاپي ذخیره کوي. څو کاپیانې چې تقریبا 40 کاپیانو پورې مونږ کولی شو په یو وخت کې کلیبورډ کې ذخیره کړو. دا ما کاپي کړو مثلا بیا راغلم دا مې کاپي کړو. خو ختم شو. اوس چې کله دلته پیسټوم صرف اډمین راځي.
اوس اما فکر نه کیږي مثال درته وایم زمونږ ستاسو فکر نه کیږي چې کلیبورډ کله راخلاص کو راځو داسې آپشن ورته وټاکو چې کله یو کاپي نه اضافه کاپیانې اخلو اتوماتیک ډول سره د دا شی کیږي کلیبورډ راخلاصيږي یا داسې یو آپشن ټاکو ورته چې بغیر د دې نه چې مونږه کلیبورډ راخلاص کوی مونږه کاپیانې دي په خپل کلیبورډ کې شي ذخیره شي نو دې کار لپاره ورونو مونږ تاسو څه کوو دا سکیپ وام کینسل را بشي خپل کلیبورډ ته دا پنل څه په نوم یادېږي کلیبورډ په نوم لاندې آپشنز دي لاندې شي دي آپشن دي دلته مو کلیک کو شی لیکلی دي شو افیس کلیبورډ اتوماتیکلی کله چې دا آپشن تاسو چک کو په دې مقصد دا چې تاسو ته به دا کلیبورډ اتوماتیک ډول سره راخلاصيږي ګوره ورته کاپی راخلاص شو ولی راخلاص نشو سلطانه نه نه دای څه وایي صبر وکړه یو کاپی راستاره نو کلیبورډ خو کاپیانو لپاره استعمالیږي ولی راخلاص نشو هلته خو مونږ ورته ویلو چې کلیبورډ اتوماتیک ډول سره دی راخلاص شي ته څه وایي ګوره کلیبورډ ملټیپل کاپیانو لپاره د یوې کاپي ته ضرورت نشته د کلیبورډ یو کاپي خو همداسې بغیر کلیبورډ هم کار کوي اوس که چېرته ته بله کاپي اخلی اتومات ګوره ابه درته راخلاصېږي یو کاپي مثال دا دویمه کاپي څه شوه آپشن مو چک کو یوه کاپي ده صحیح شو یوه کاپي مثال بله کاپي دا وګورئ کلیبورډ همدلته راغلو یعنی ملټیپل کاپیانو لپاره ده اوس که چېرته بیا تاسو غواړئ چې نه زه چې کله کنټرول سی شارکټ د کاپي ده که نه دوه ځلې په تیزۍ سره پریس کم کله چې کنټرول سی په تیزۍ سره دوه ځلې پریس کم بیا د کلیبورډ راخلاص شي ګورئ کنټرول مې نیولی سی یو کاپي وقفه مې ورکړه دوه کاپیان راخلاص شو نه باید تاسو دا په چټکتیا سره پریس کړئ کنټرول به ونیسئ ډبل تیزۍ سره نو دا به شي راخلاص شي اوس پې ورسېدی مشکل شی خو نشته دی واپس به شی کې کلیر ګورئ کنټرول مې نیولی یو ځل دوه ځل تیزۍ سره زه دا کلوزومه ګورئ ورته یو ځل دوه ځل تیزۍ سره او درېیمه قدم کې شی ده چې مونږ غواړو چې بغیر د دې نه چې کلیبورډ راخلاص شي مونږ کاپیانې دي چېرته ذخیره شي خپله کلیبورډ کې دا مو چې کله کلیک کو اوس ګورئ ورته کنټرول سی یو کاپي کنټرول سی دوه کنټرول سی کنټرول سی کنټرول سی یا دلته راشي مثال په ډول کاپي ورته وایي ګوره هیڅ شی راخلاص نشول خو کله چې دا راخلاص کو دومره کاپیانې دلته دي پې ورسېدی مشکل شی خو نشته دی واپس یې څه کوو کلیر کوو بله آپشن چې کوم یو ده وایي چې شو افیس کلیبورډ آیکن آن ټاسک بار ګوره کلیبورډ خلاص ده که نه ده دغې ځای کې په نوټیفیکیشن ایریا کې دا ګورې ده دا یې دی آیکن ده دا که نه ده نو که غواړئ چې دا آیکن هایډ شي یعنی دلته دې نه وي نو دې کار لپاره تاسو دا آپشن شی کوئ غیر فعاله کله مو چې غیر فعاله کو آیا هغه آیکن موږ سره شته نشته کله مو چې دا فعاله کو نو هغه آیکن به تاسو ته راشي خو یو بل آپشن دا چې وایي شو سټیټس نیر ټاسک بار وین کاپینګ یعنی کله چې مونږ کاپي اخلو کنټرول سی یو کاپي مثال کنټرول سی بله کاپي دلته راشي بله دلته مونږ ته تعداد ښایي سټیټس یعنی حالات د کاپیانو ښایي وایي چې څلورویشتو کاپیانو نه تاسو 3 کاپیانې واخیستئ که غواړئ چې دا میسیج در نه کړي یعنی تاسو ته نوټیفیکیشن در نه کړي نو دا آپشن به شی کوئ غیر فعاله کوي کله مو چې دا غیر فعاله کو راشي کنټرول سی کاپي راځي په کلیبورډ کې ولې هغه به موږ ته میسیج نه راکوي انشاءالله پې ورسېدی مشکل خو نشته دی واپس راځو زه غواړم چې میسیج راکړي دلته راشي اوس دلته دغه آپشنو ته راځو پیسټ آل به څه کار کوي دا څه په کلیبورډ کې څه آیټم چې کاپي شوي دي دا به شی کوي یو ځایي به یې پیسټ کوي دا وګورئ صحیح شو انشاءالله پې ورسېدی یعنې یو ځای به یې پیسټوي او که چېرته ته غواړې دلته راشي دا کلیک کا اتومات به پیسټ کړي چېرته مو چې کرسر وي پې ورسېدی بیا دلته یو ویکتور بټن ورسره راځي په دې ځان پوه کې ښه خبره ده دوه آپشنې دي یو پیسټ چې پیسټ کوي به او بل شی ده موږ سره دا آیټم به
ډیلیټوي کلیک کې یو آیټم به ډیلیټ او که بیا غواړې ټول آیټم ډیلیټ شي نو څه به یې لیکلی دي کلیر آل پې ورسې بیا دې سره خوا کې دلته دوه آپشنې نورې دي یو دا د ټاسک پن په نوم آپشن ده او بل ده کلوز ټاسک پن باندې به چې کله کلیک کو دغه کنټرول درته راځي اول موو ده موو باندې به چې کله کلیک کو ګورې هغه موس په دې شکل سره دی څه پاره ده دی دې پاره ده چې ته دا راکش کې دی خواته مووینګ یې پاره ده دویم آپشن چې کوم دی سایز یې پاره ده سایز باندې چې کله کلیک کو یعنی دا کلیبورډ اندازه ته غټولې وړکې کولی شي صحیح شو کلیک به کې ابه ختم دریم آپشن خپله کلیبورډ پانل دا د کلیبورډ پانل دا به درته کلوزوي واپس به راوړي او دوباره به څنګه خپل ځای ته وړي کش به کې دلته به ورخطا کې او که غواړې کلوز شي دغې ځای څخه کولی شي کلوز انشاءالله پې ورسېدی دغو آپشنو باندې خو ورسېدی که نه